زور کولک کنه مړه گه خوې ما کرے یا تمانینی مړه غیندې پدې کار کې درو ما مړه کوس کې لاړلې دڅ شي شو ولی زرو نور کسان دا ولی کار کوم ګینې سره کوم چې د پاره مړه وسته انسانان یو کسان اوري مړه از شرم ول راغس مړه ولی گه زرا مزه مې دل راو مړه زه دا کار د پاره خرکاری د پاره خو مې نه ویلې ولې ته مونږ نه خایڅ خود تا نخیم دا سو مور خوالی دا غطا گوه دا مانا خلپ چایی ای رو تا تاو بچی در پخالی ما تا سرا پخالی دا سر یکو من تا چی دوم رویه دا مور اپلار نپاد چی دوگو نشیوی اما دون را غرد کلی ما دید پر را غرد کچی احسان نبانی مکوا کوری سر رو عرصدی بیلوا و